جیمینای د ګوګل یو AI ماډل ده چې اوس مهال پر ټوله نړۍ کې لومړنی مقام لري. تاسو کولی شئ له یاد اپلیکیشن څخه په بیلابیلو برخو کې استفاده وکړئ، لکه تصویر جوړول، زده کړه کول، تحلیل او د ډیټا سرچ. دا چې څرنګه کولی شو پر نوموړي اپلیکیشن کې خپل ځان دپاره اکاونټ وکړو، څرنګه یې کارولی شو، ټول معلومات تاسو ته پر دا ویډیو کې درښایم. که چیرې ویډیو معلوماتي وي نو لایک ورکړئ او د خپلو نورو دوستانو سره یې ضرور شیر کړئ. ګرانو ملګرو راځو د موبایل سکرین ته. ګرانو ملګرو لومړی تاسو د جیمینای اپلیکیشن خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ. دوهم، کله چې تاسو د جیمینای اپلیکیشن خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ هغې وروسته یو وی پی ان پر خپل موبایل کې کانیکټ کړئ، ځکه جیمینای بغیر د وی پی ان څخه زموږ پر هیواد کې کار نه کوي. تاسو به پروټون وی پی ان د خپل موبایل کې کانیکټ کړئ. که چیرې طریقه درته نه وي زه نو په هغې ما الریډي یوه ویډیو جوړه کړې چې لینک به یې د ویډیو په ډسکرپشن کې ورکړم. ګرانو ملګرو کله چې تاسو پروټون وی پی ان کانیکټ کړه له هغې نه راسئ پر خپل موبایل کې د جیمینای اپلیکیشن راخلاص کړئ. کله چې تاسو د جیمینای اپلیکیشن راخلاص کړه دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. پر دې ځای کې به تاسو خپل یو ایمیل ادرس انتخاب کړئ، هغه چې تاسو غواړئ دلته استعمال کړئ. زه راځم خپل یو ایمیل انتخابوم، له هغې نه وروسته به تاسو پر کانټینیو آپشن باندې کلیک واخلئ. کله چې تاسو دا کار ترسره کړه نو ستاسو اکاونټ به پر جیمینای اپلیکیشن کې جوړ شي. اوس راځو چې څرنګه کولی شو له یاد اپلیکیشن څخه استفاده وکړو، تصویران پکې څنګه جوړیږي او ویډیو ترې څنګه جوړولی شو. دا ټول معلومات راځو د ویډیو پر همدې برخه کې ترلاسه کوو. ښه نو ګرانو ملګرو تاسو راشئ پر خپل موبایل کې د جیمینای اپلیکیشن راخلاص کړئ، په پلس آپشن باندې کلیک واخلئ. پر دې ځای کې تاسو د خپل ګالرۍ څخه هغه تصویر انتخاب کړئ کوم چې تاسو غواړئ د جیمینای په مرسته ډیزاین کړئ. زه د موبایل ګالرۍ ته راغلم او دا تصویر مې انتخاب کړ. ګرانو ملګرو پر همدې ډول تاسو هم تصویر انتخاب کړئ او په اپلوډ آپشن باندې کلیک واخلئ. دلته به تاسو پرامپټ ورکړئ، هغه څه چې تاسو غواړئ خپل تصویر کې تغییرات راوړئ. پرامپټ کولی شئ په چټ جی پی ټي هم ولیکئ او ترڅنګ یې تاسو کولی شئ د پرام سنیپ په نوم اپلیکیشن څخه استفاده وکړئ. که چیرې تاسو اپلیکیشن غواړئ نو کامنټ وکړئ، زه تاسو ته لینک درکوم. کولی شئ په مختلف ډوله پرامپټس خپل ځان دپاره جنریټ کړئ او اړوند تصویران جوړ کړئ. دا تصویر کوم چې ما اپلوډ کړ غواړم د یوټیوب سټوډیو دپاره یو تصویر جوړ کړم. تاسو لیدلی شئ څومره ښه او ریالستیک تصویر یې ماته جوړ کړ. په همدغه ډول زه یو بل پرامپټ هم ورکوم. ګرانو ملګرو تاسو لیدلی شئ په سینډ آپشن باندې کلیک اخلم، ماته به دوهم تصویر هم جوړ کړي. کولی شئ تاسو په یو ورځ کې د چټ جی پی ټي څخه 2 تصویران په فري ډول جوړ کړئ، مګر د جیمینای په مرسته کولی شئ 10 یا 12 تصویران په وړیا ډول هره ورځ ترلاسه کړئ. داسې تصویران چې ریالستیک بڼه لري. تاسو لیدلی شئ ګرانو ملګرو دا تصویر هم ماته جوړ کړ. ګرانو ملګرو څرنګه چې ستاسو پرامپټ لیکل شوی وي پر همغې بڼه به ستاسو تصویر جوړیږي. اوس که چیرې تاسو د پرامپټ سنیپ اپلیکیشن غواړئ ماته کامنټ وکړئ، لینک یې زه تاسو ته درکوم. ګرانو ملګرو زموږ ویډیو همدلته پای ته رسیږي. که چیرې معلوماتي و لایک ورکړئ او د خپلو نورو ملګرو سره یې حتمي شیر کړئ. میلاویږو پر بله راتلونکي ویډیو کې، تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه.